زمونږه که خادیانې دي که غمونه دي که زمونږ د ژوند هغه د یو بل سره تپوس پوښتنه ده که عذر مبارک دی هغه موږ داسې یو حد ته رسولی دي چې د معاشري هر یو فرد د هغې نه پریشانه حال دی د دې بدعت او د دې رسم د لاسه زمونږ د ماشومانو د عزت صادر چې دی هغه غورځېدلی چې په اسلام کې د جهیز د سره څه تصور او کانسپټ نشته دی او هم دغه وجه ده چې زمونږ زیاتې ماشومان په کورونو کې کېناستلي نو زه دغه یو سوال له راغلی یم چې یاره تاسو په خپله محله کې په خپل جومات کې د دې بدعاتو د دې رسمونو جنازې وباسئ زما خاص کر بلوچ صاحب ته چې د اسمبلی په پلور باندې په یو غټه پیمانه باندې دا یو مهم وجه عزتمندو زمونږ څه کم 4 کاله د دې غلط رسمونو رواجونو د رسومات باطله او د بدعت خلاف د غم خادۍ تړون په نوم باندې یو تحریک چلو د علماء کرامو په سرپرستۍ او د علاقې د مشرانو په مرسته باندې الحمدلله څه نه څه هغه آګاهي شوي ده خلکو کې څه نه څه هغه شعور راغلی او یوازې په سوات نه بلکې په سوشل میډیا باندې په ټوله ملک په هر ځای کې د هغې د دې رسوماتو باطله هغه رد کیږي او یو خلاف د هغې هغه اواز چوتیږي عزتمندو زمونږه که خادیانې دي که غمونه دي که زمونږ د ژوند هغه د یو بل سره تپوس پوښتنه ده که عذر مبارک دی هغه موږ داسې یو حد ته رسولی دي چې د معاشري هر یو فرد د هغې نه پریشانه حال دی که هغه زمونږه نکاحونو ته وګورو نو کمې خوړې او کم خولي چې موږ نن سبا کوو نو اسلام کې خو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې بابرکته نکاح خو هغه دی چې په هغې کې د ټولو نه کم مشقت وشي او بیا خو سنت طریقه دا ده چې په جومات کې وشي په سادګۍ سره وشي دغه شانتې که موږ د کم هغه رخصتي کوو د خپلې بچۍ نو د ماشومې د پلار د کور سره چې کم نن سبا هغه ظلم زیاتې او هغه جبر کیږي د جهیز په نوم باندې علماء کرام فرمایي د هغو نه اورو چې په اسلام کې د جهیز د سره څه تصور او کانسپټ نشته دی خو نن سبا د دې معاشرې د میډل کلاس کم ماشومه چې وادیږي نو د 10 نه والا د 20-30 لاک روپو پورې د هغې نه زیاته خرچه راځي او هم دغه وجه ده چې زمونږ زیاتې ماشومانې په کورونو کې کېناستلي او د دې بدعت او د دې رسم د وجې نه زمونږ د دې وطن پیغلې چې دی هغه په خودکشي مجبوره دي د دې بدعت او د دې رسم د لاسه زمونږ د ماشومانو د عزت صادر چې دی هغه غورځېدلی او د دې غلط رسمونو رواجونو د لاسه زمونږ د ملک کومه سروې چې شوي ده څه له پاسه 2 کروړه ماشومان چې د هغې د ودونو هغه عمرونه و هغه هغې کراس کړل عزتمندو داسې نه ده چې علماء کرام خاموشه دي هغې په هر محاذ باندې د منبر او د محراب نه دا پیغام ورکوي خو دا بدقسمتۍ د لاسه زه بخښنه غواړم چې د هغې صرف د بیان د حده پورې محدود خبرې دي په کم محفل کې په کم ځای کې چې د الله حکم نه منلی کېږي او د نبي علیه السلام طریقې په عمل کېږي نو زه بیا بخښنه غواړم د یو امام او د یو عالم په تندي کې قوت نه راځي د هغې دپاره یو سوچ نشته چې یاره دا قام یا د معاشره په دې بدعاتو کې ډوبه ده دا څنګه راوباسو څه مشاورت وکړو عزتمندو زه دې ځای ته چې راغلی یم اسلامي مرکز چې دی سنګوټه دا د ضلعې په سطح باندې دې ته ټول مشران راغلي دي او د هغې غټه وجه دا ده چې د دیني علومو سره سره
ستاسو د وخت او د دنیا او د ساينس او ټکنالوژي باندې هم ښه پوره عبور حاصل دی او ښه یو انرجیټک کسان په دې کې موجود دي. نو زه دغه یو سوال راغلی یم چې یاره تاسو په خپله محله کې په خپل جومات کې د دې بدعاتو د دې رسمونو جنازې وباسئ او څنګه چې د مټې د تحصیل خلکو زموږ سره یو دا علماء کرامو دا یو عهد کړی دی چې کم ځینو کې د الله حکم نه منلی کېږي د نبي علیه السلام طریقې باندې هغه په عمل کېږي هغه ځینو ته به موږ ځو په هغه ځای کې د نبي علیه السلام د طریقو فضایل بیانول او د کم رسم او د کم رواج نه چې معاشرې ته تکلیف دی هغه په هغه ځای کې په ګوته کول ما هغه خلکو ته او دا یو غیرت یې زموږ سره کړی دی چې د تنبیه دپاره په دغه ځای کې د خوراک څښاک نه پال کول. څنګه چې موږ په علماء کرامو نه دا یو ګیله کوو چې د معاشرې اصلاح چې دا د علماء کرامو کار دی خو بل اړخ ته که زه کم چې د معاشرې شتمن خلک دی عزتمن خلک دی هغې باندې الله تعالی د مال هغه نعمت ورکړی دی معاشرې کې هغې ته خلک د عزت په نظر باندې ګوري د هغوی هر ادا خوښوي د هغوی هر نیک عمل چې دی هغه قابل تقلیدي. زما چې څونه په دې کې معززین دي یا په دې سوشل میډیا ما اوري نو د الله د رضا دپاره ستاسو چې څونه کوششونه دي څونه د قام او د دې ولس دپاره خپل کاوشونه کوئ نو د دې بدعاتو او د دې خلاف یو عملی قدمونه واخلئ. زه د دې سنګوټې د دې مرکز زیات دغه یو امید ساتم چې انشاءالله دا د دې بدعاتو او د دې رسمونو رواجونو خلاف یو هغه مرکزی کردار ادا کی. زه څونه چې علماء کرام دي هغه د نن نه زمونږ خو 4 کاله وشو زه صرف تاسو ته دا یې وایم چې یاره په دې سوشل میډیا باندې که زه چا نه یم لیدلی خو په دې سوشل میډیا باندې زموږ دا پروګرام به خلکو کتلی وي کم مشران کم کسان چې هغې د خپلې جومات کې په خپله محله کې د دې بدعاتو خلاف یو مشاورت کړی وي هغه کسان په دې کې لاس چوت کړي چې کم کسانو د خپلې معاشرې د اصلاح دپاره په خپل جومات کې په خپل محفل دغه کې علاقه کې د دې دپاره یو مشاورت کړی وي. انشاءالله الله دې ژوند ناکړي چې آینده موږ په دې پروګرام کې یو کس هم هغه لاس کته نه وي. زما ستاسو ته دغه یو درخواست دی چې په دې قام باندې په دې معاشره باندې رحم وکړئ. علماء کرامو ته مې درخواست دی او په دې کې چې څونه کم های پای والا خلک دی نو زما خاص کر بلوچ صاحب ته چې د اسمبلی په پلور باندې په یو غټه پیمانه باندې دا یو مهم وچلې څنګه چې اسلامي نظام ستاسو یو ایجنډه ده او زمونږ د ټولو یو ارمان دی چې یاره دا اسلامي دغه دی په دې پاکستان کې الله نافذ کړي نو دغه شانتي ورسره معاشره په دې بدعتونو دې هم الله تعالی خلاص کړي. الله یې خوشحاله کړي عزتمن شي.